اسلام علیکم ملګرو، څنګه ښه؟ امید لرم چې خبر یو ورور به نن بیا په یو نوې ویډیو کې تاسو سره حاضر یم. ما وی چې تاسو لپاره کلی شانتي ویډیو جوړه کړم، خوراکونه در سره شیر کوم یاره چې په روژه کې کم کم خوراکونه تیاریږي، فروټس وغیرہ بازار ته روان یم. مایي چې بازار کې سلام ستاره ویډیو جوړه کړم، پوجات سره روان دي د ماما زوی مې دي روزو بازار ته. تاسو سره کلی ویډیو شیر کوم، نو چرته ځای مو راځي زموږ سره اوسئ. منچ دې سره کو شو باندې لارو کې بیا په دې فول باندې فورې وزو سلای سي والا غواس کو بتاو ست دې سينه راځي فول باندې روانې ملان دی بهيږي سين د اصل دیشې شنو بره او په دې ټایم کې سړې دی وبو ته دې زړاو شي ګنه یاره وای یار بس دې وړ سين ته ول حاجه سم په غړ په غړ مې د وبو سکړه ډېر یار مزه کوي یاره. خو خیر زمون پروژه ده، تاسو سره خاوډو شیر کو نو راځي ټول خدا خیر سره مونږه کراس کو بس پلاڑ شو. ہاں غلط آڑے تھا بس اسٹاپ تھا التبا گاڑی تھا وقی جو اور روان بشو ملگر ٹی سی ایس آپ اس طرح نا زمین یہ پارسل راغل دے دل تھا مربع داخلك سره خوري معنا مربع د ازمایش راو دي مدین بازار کې روان یم مرګرو دتا سل دیش یاره ګڼه لري سیوا د روزه ما د خلک راوتی دي شنو اصلي دا چکنی یاري مونږ سره پرتی دي وقې سپه چکنی دا کچالان دي مست دی روا کاستل بولی دا روټ کراس کوما سره سموسي او انډي والا پکوړې دي رول دي دا نوري پکوړې دي زلو به دي دا روزي مازيګر دي بس هر سړی راوته دي زما شانتي روزه ما دي لښونه اخلي دا به زمون سره سبزي منډای دا التبه کې وال سٹارټ د روزي ماځګر د خلک ګرم شو دي بکھرائی انتظار ہے اور اشکیرا تا ٹیر پنچر کو واپس مر کر پل کے روانے میں سپاز زما هغه برزیدا تم کرکٹ کے او کنه یار وړه لګیا سی ځان له کرکٹ کای سر دې وړل له ها دقه دې حل له تمہاره ماما زوی مدثر ولاړ له بیٹنګ تا کرکٹ کای پروجه کې پروجه کې ډیر ما ته کای ما تروجه نشه کا خوري اسی او
یقین مینالی نه زه بس ملګرو دغه وړه شانتي ویډیو امید لرم تاسو به خوښ شوئ. که خوښ شوئ دا ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، او که فیسبوک په پیج ګورئ فیسبوک پیج هم لایک کړئ. ملاوی کو انشاءالله په نوې ویډیو کې د نوې ټاپک سره. تر هغې پورې دا الله پامال.